اته دیرش کلن حیدر هغه مهال چې تنکی ځوان او هیروین استعمالول. له نشه یي توکو څخه استفاده د حیدر ژوند او روغتیا دواړه زیانمن کړل، داسې چې له دې امله دیارلس کاله زندانی شو. زه سه کال پوه شوم چې په ایچ آی وی او توبرکلوز دواړو اخته یم. په داسې حال کې چې په اروپا کې په ایډز د اخته کېدو مخه تر زیاته نیول شوې، خو په روسیې کې پر دغه مرض د اخته کسانو شمیر 10% لوړ شوی چې ټول ټال شمیر 1 میلیون کسانو ته رسیږي. د حیدر په څیر ډیر کسان د پیچکارۍ د ککړې ستنې یا نورو لارو څخه په ایډز اخته شوي دي. زه یو څو کسان ښه پیژنم چې په دغې ناروغۍ اخته شوي، دوی اوس هم له نشه یي توکو کار اخلي، حتی درملنې په جریان کې هم له هیروینو استفاده کوي. حیدر وایي چې که د پاکستانو ځانګړي پروګرام ته یې لاسرسی درلودی، نو ولې به یې ککړې ستنې کارولې؟ خو روسیه د پاکستانو څخه د استفادې له پروګرام څخه اوس ملاتړ نه کوي. دغه پروګرام له مخې روغدو کسانو ته د ککړې ستنې د ورسپارلو په بدل کې پاکې ستنې ورکول کېدی. روسي مقاماتو اندېښنه ښکاره کړې چې ورته پروګرامونه احتیاط ته وده ورکوي. هغه کسان چې ما ورسره نشه یي توکي استعمالول 9 تنه وو چې دوه یې په ایډز اخته دي او پاتې نور مړه شوي دي. منتقدین په دې باور دي چې روسیې د احتیاط د پراختیا د مخنیوي په موخه د عامه پوهاوي پر ځای په اختلافي موضوعګانو تمرکز کړی دی. دا یوه ډېره کمزورې او غیر مؤثره تګلاره ده. یو کس مستقیمو خدمتونو ته اړتیا لري، یو کس روزنې ته اړتیا لري، په ځانګړې توګه د خلکو هغه ډله چې ډېر له خطر سره مخامخ دي. روسي مقامات لیواله نه دي چې په لارو او کوڅو کې د ایډز د ناروغۍ لمنځه وړلو ته پام وکړي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن.